السلام علیکم زموږ ګرانو خوږو دوستانو ملګرو، خدای دې وکړي چې ښه وي، جوړ وي، شپې ورځې ژوند زندګي وخت صحت مو هم ښه وي. او زموږ ټیکنیکل شاهد پشتو یوټیوب چینل ته ښه راغلاست درته وایو. ملګرو، تاسو ته نن ورځ موږ بیا یوه ډېره خوندوره ویډیو چمتو کړې یو. د نننۍ ویډیو هم د کلیپس اپلیکیشن په باره کې دو. په نننۍ ویډیو کې موږ تاسو ته ښایو چې څنګه کولی شو چې په کلیپس اپلیکیشن کې ملګري جوړ کړو، او بیا د ملګري په سر څنګه کولی شو چې پیسې وګټو. لکه څرنګه چې مثال موږ تاسو فیسبوک استعمالوو. نن سبا په افغانستان او پاکستان کې فیسبوک ډېر خلک استعمالوي او ډېر ورسره بلد هم دي. نو په نننۍ ویډیو کې زه تاسو ته ښایم چې موږ څنګه کولی شو د فیسبوک غوندې په کلیپس اپلیکیشن کې خپل ملګري اضافه کړو فرینډ، او څنګه بیا د ملګرو په سر پیسې ګټلی شو. نو دلته ملګرو په کلیپس اپلیکیشن کې ملګري جوړول ډېر مهم دي، بیخي زیات مهم دي. مهم په دې دي که موږ تاسو دلته فکر وکړو، مثال څوک کلیپس اپلیکیشن استعمالوي، که دوی کلیپس اپلیکیشن ګوري، مثال دلته پښتانه ډېر کم دي، ټول خارجیان دي. دلته مثال د بله ژبه ولا د پښتو ژبې خلک ډېر کم دي. دلته چې کومه ویډیو ویږي، بعضې ویډیوګانې ډېره داسې ویډیوګانې دي چې زموږ د کلتور، زموږ د دین سره مثال ډېره په ټکر کې دي، خلاف دي. نو ډېر خلک نه غواړي، زه خپله نه غواړم چې دا ویډیوګانې وګورم. نو که موږ تاسو دلته خپل پښتانه ملګري فرینډ کو، مثال ملګري ولرو، نو موږ تاسو کولی شو چې د خپلو ملګرو ویډیوګانې او پوسټونه دلته وګورو یا په سر پیسې وګټو. موږ تاسو اړ نه یو چې مثال موږ تاسو خارجي ویډیوګانې وګورو. مثال که زما سره یو ملګری وي، هغه خپلې ویډیوګانې اپلوډوي، صحیح ویډیوګانې، زه د ده ویډیوګانې ګورم، د ده ویډیوګانې په سر پیسې ګټم، او دی به زما ویډیوګانې ګوري. مثال ستاسو د چا سره ملګری شئ، ستاسو د ده ویډیوګانې ګورئ، د ستاسو ویډیوګانې به دی ګوري. یو خو به ګناه هم نه ګټئ. مثال تاسو هڅه وکړئ چې داسې ویډیوګانې اپلوډ کړئ دلته چې چاته مو ضرر ونه رسېږي، او ښې ویډیوګانې او پیسې هم وګټئ او ثواب هم وګټئ. نو داسې ویډیوګانې تاسو تل هڅه کوئ چې دلته اپلوډ کړئ. نو راځو ملګرو، ډېره خبره نه اوږدوو، زه تاسو ته ټوله مکمل طریقه ښیم. خو مخکې له هغه چې زه ویډیو شروع کړم، ستاسو ټولو خوږو دوستانو او ملګرو څخه زه هیله کوم که چا زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، یا په تاسو کې زموږ یوټیوب چینل ته نه وي راغلی وای څوک، نو ستاسو څخه زه هیله کوم چې زموږ یوټیوب چینل حتما درسره سبسکرایب کړئ، او د ځان لپاره یې هم درسره سبسکرایب کړئ چې په آینده کې زموږ نوره مهم ویډیوګانې تاسو ته په خپل وخت سره در ورسیږي. نو راځئ ملګرو، ویډیو شروع کوو. خبرې ډېره نه اوږدوو، ویډیو سکیپ کوئ مه، ویډیو تر پایه وګورئ. نو زه راځم خپل کلیپس اپلیکیشن ته ملګرو. دلته چې هر کله تاسو په کلیپس اپلیکیشن نه کلیک وکړئ، نو تاسو په دلته راشئ، په د می آپشن باندې به کلیک وکړئ. هر کله مې چې په می آپشن باندې کلیک وکړ، نو دلته به تاسو ملګرو لومړی چې غواړئ چې خپل ملګري جوړ کړئ، مثال دلته تاسو په د مای فرینډ نه کلیک وکړئ، نو دلته تاسو ته دوې آپشن درکوي ملګرو. که مثال تاسو ته چا ریکویسټ کړی وي، هغه آپشن تاسو ته دلته ښیي. نو که تاسو مثال غواړئ چې چاته ریکویسټ وکړئ، مثال چاته د فرینډ درخواست د چا نه وکړئ، مثال چې چا نه وغواړئ چې مثال زه تاسو سره ملګری کېږم، نو تاسو به دلته په د اډ فرینډ نه کلیک وکړئ. نو دلته ملګرو دوې خبرې دي، څو خبرې دي. مثال چې یو خو ستاسو د فیسبوک رقم دلته څوک نشئ سرچ کولی، لکه مثال فیسبوک کې ورکوئ نوم، زما نوم دی شاهدین شاهد، دلته تاسو ولیکئ، نشئ سرچ کولی. نو تاسو فقط دلته تاسو د درې طریقو د لارې خلک فرینډ کولی شئ او فرینډ ریکویسټ ته کولی شئ. یو هغه چې مثال کوم ایمیل باندې چې دوی کلیپس اپلیکیشن جوړ کړی وي اکاونټ، یو تاسو خاص هغه ایمیل چې دلته داخل کړئ تاسو یې پیدا کولی شئ، او بل د چې کوم د موبایل نمبر په د کلیپس اپلیکیشن کې ثبت کړی وي، نو تاسو د هغه موبایل نمبر په واسطه یې هم تاسو سرچ کولی شئ او ریکویسټ ورته کولی شئ. او مهمه خبره، مهمه طریقه چې دا ایډي نمبر دی، مثال دلته کلیپس اکاونټ یو اکاونټ ځان ته خپل ایډي نمبر لري، نو تاسو دلته د ایډي نمبر څخه تاسو ډېر په اسانۍ سره یو کس او ملګری چې وغواړئ پیدا کولی شئ. نو زه دلته راځم، اوس د خپل کوم ملګری مې چې دی د هغه ایډي نمبر دلته چوم، زما سره فرینډ هم دی، خو کیدای شي پیدا یې هم نه کړي، ځکه چې زما سره فرینډ دی، خو کیدای شي پیدا هم کړي، سرچ یې هم کړي. نو زه راځم هغه د خپل ملګري کوم اکاونټ چې دی هغه نه ما سکرین شاټ ایستلی دی، نو زه دلته راځم خپل سکرین شاټونو ته. دلته زه مثال د کوم نمبر چې دی 940 موستفاه په نمبر یو نفر دی 940، مثال دلته زه دغه کوم نوم چې دی دا سرچ کوم 940، او بیا څو دي 940 28 شپېته 28 شپږ شپېته 940 28 28 شپږ شپېته 28 28 شپږ شپېته 28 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
992 نو دلته ملګرو تاسو وینئ موږ ته یې ډایرکټ را پیدا کړ. دلته ملګرو دغه کوم نفر چې دی زما سره پرنټ شوی دی مثال دلته لیکلی دی چې آډډ، دلته به تاسو ته په کت لیکلی وي چې آډډ به نه وي. مثال دلته دا سمپل پاسټ جمله ته وختې دی چې دا مثال آډډ دا جمع شوی دی. نو تاسو ته به لیکلی وي ملګرو چې آډ چې کوم نوی نفر تاسو غواړئ په همدې طریقې سرچ کولی شئ. دلته به تاسو په کت په د آډ نه کلیک وکړئ. په آډ نه مو چې کلیک وکړ دلته فرینډ ریکویسټ لاړه. نو که هر کله ملګرو دا خو همدا طریقه وه چې موږ څنګه فرینډ ریکویسټ کولی شو. خدای دې وکړي تر همدې ځایه مو مزغه خلاص شوي وي. او که اوس مثال تاسو ته څوک فرینډ ریکویسټ وکړي تاسو به هغه چیرته معلوموئ. نو تاسو بیا راشئ ملګرو په همدې طریقه که تاسو ته چا ریکویسټ نه کړی وي تاسو بیا دلته به د فرینډ ریکویسټ نه کلیک وکړئ او دلته به تاسو ته لیکلی وي چې اګري. کوم نفر چې تاسو ته ریکویسټ کړی وي هغه نوم به ته راغلی وي، تاسو به دلته کلیک وکړئ په اګري نه او قبول به شي، اکسپټ کنفرم به شي. مثال تاسو چې چاته میسیج وکئ تاسو به میسیج هم دلته کوئ چې چاته میسیج کوئ. مثال دلته به خپل ایډي نمبر چوئ او بیا مثال که ګورئ چې مثال تاسو ته چا میسیج وکړ مثال څنګه مونږ کنفرم کړو بیا به تاسو راځئ دلته ملګرو په د فرینډ ریکویسټ نه به تاسو دلته کلیک وکړئ، دلته بیا اګري کوئ. نو دلته بیا په بله طریقه هم تاسو ملګري جوړولی شئ. مثال نفر فرینډ کولی شئ. که تاسو سره دلته ملګرو څوک لاند وي مثال ستاسو سره څنګ په څنګ وي نو بیا تاسو په همدغه طریقه هم د لکه څرنګه چې په زوپیا کې د سکین کوډ د لارې هم تاسو یو کس ملګری کولی شئ. نو په همدا طریقه هم دا هغه نفر چې مثال ستاسو سره څوک په څنګ وي تاسو غواړئ چې ملګری کوئ او که ستاسو څخه مثال لرې وي یا په بل هیواد کې وي یا په بل ولایت کې وي نو بیا تاسو په همدغه طریقه چې کومه طریقه مو تاسو ته وښیه د ایډي نمبر د لارې تاسو ملګري جوړولی شئ. نو دلته تاسو وګورئ ملګرو ما سره ټول پښتانه ملګري دي، ما ته ټولې د پښتنو ملګرو ویډیوګانې راځي. که دلته زه په ویډیوګانو نه کلیک وکړم زه اړ نه یم چې زه د خارجي ویډیوګانې وګورم. نو دلته ملګرو بیا تاسو به د پلاو نه کلیک کړئ. نو تاسو چې هر کله یو کس ملګری کوي نو تاسو دې ځای ته هم فکر وي تاسو یې پلاو کوئ هم چې تاسو سره ملګری شي بیا ستاسو ته ویډیوګانې نه راځي داسې صحیح ډول تاسو بیا ملګری پلاو کوئ هم. نو هر کله ملګرو چې تاسو یو کس ملګری که زه دا طریقه هم ته ښیم زه تاسو ته لومړی خپله ویډیوګانې وښیم چې موږ ته څه ډول ویډیوګانې دلته راځي. تاسو وینئ دلته موږ ته ټولې اسلامي ویډیوګانې راځي. مثال موږ خپل سورت یاسین هم ګورو او د دې په سر پیسې هم ورته راځي او ثواب هم ګټم. خو زه نه غواړم چې مثال هغه ویډیوګانې وګورم، د خپل ملګري ویډیوګانې ګورم او زه پیسې هم ګټم مثال ثواب هم ګټم. نو تاسو تل هڅه وکړئ چې همداسې سیستم تاسو برابر کړئ چې مثال ګټه هم وکړئ او پیسې هم وګټئ. مثال ځانونه هم نه کوئ ګنهګار داسې بېځایه ویډیوګانې نه هم ډډه وکړئ. نو زه اوس راځم ملګرو تاسو ته زه اوس د یوه کس پلاو کول هم ښیم. مثال ستاسو سره یو نفر دی فرینډ شو مثال دا زما سره ملګری دی مای فرینډ دا مثال زما سره ملګری دی موستفاه. په دا نه به تاسو کلیک وکړئ. دلته هر کله چې په دا نه کلیک وکړو مثال اوس موږ یو کس څنګه پلاو کولی شو. نو دلته به ملګرو تاسو په کت دلته به د پلاو آپشن باندې کلیک دلته چې دا ما پلاوینګ کړی دی تاسو ته به لیکلی چې پلاو تاسو به دا وایي پلاوینګ وشي چې هر کله پلاوینګ شي نو د هغه ملګري ویډیوګانې بیا تاسو دلته په همدغه ځای کې کتلی شئ. هر کله چې تاسو کلیپس اپلیکیشن ته داخله کوئ ویډیوګانې ته نو تاسو د همدغې ریکمنډنټ تاسو په پلاو باندې کلیک کړئ. دلته تاسو په کت دلته په همدغه ځای نه کلیک کړئ او د خپل ملګري ویډیوګانې تاسو کتلی شئ او د همدې په طریقه تاسو بیا پیسې ګټلی شئ. نو یوه خبره مو بله هم وي ملګرو پام وي که چا مثال کوډ نه وي داخل کړی د ریډم کوډ چاته معلوم نه وي مثال ستاسو که هر کله اپلیکیشن نوی جوړ کړو مثال اپلیکیشن کوم اکاونټ نوی جوړ کړو ستاسو ریډم کوډ نه وي داخل کړی نو تاسو حتما ریډم کوډ داخل کړئ ځکه چې تاسو ته $1 فری درکوي او د سره ستاسو نوره پینټونه هم اضافه کېږي ځکه چې په وخت سره که ستاسو د کوم کوډ څخه داخل شوي وای هغه کوډ اکاونټ چې مثال پر مخ ځي تاسو ته هم نوره اضافه پینټونه درکوي او یو پرمختللي اکاونټ چې تاسو دلته آنلاین شئ مثال داخل شئ نو زه تاسو ته هغه کوډ هم ښیم چې تاسو فری $1 وګټئ. نو تاسو به دلته راشئ ملګرو زموږ همدغه کوډ تاسو وینئ همدغه کوډ به تاسو هلته داخلوئ. زه تاسو ته هغه ریډم آپشن هم ښیم تاسو به همدغه کوډ راواخلئ. دلته بیا تاسو ملګرو هر کله مو چې کوډ راواخیست تاسو بیا دلته په د ریورډز نه کلیک وکړئ. هر کله مو چې په ریورډ آپشن نه کلیک وکړ تاسو به همدلته په د ریډم آپشن نه کلیک وکړئ. دلته به د ریډم آپشن کې هماغه کوډ داخل کړئ او دلته
دلته بیا تاسو په دا ریډم ریوارډز نه کلیک وکړئ، تاسو ته به $1 فري درشي. نو تاسو حتما همدغه کوډ داخل کړئ. نو که تاسو غواړئ ملګري چې زما سره ملګري شئ په کلیپس اپلیکیشن کې زموږ ویډیوګانې وګورئ او زموږ ویډیوګانې په سر پیسې وګټئ او ستاسو ویډیوګانې موږ وګورو، نو تاسو کولی شئ چې موږ ته په هماغه طریقه فرینډ ریکویسټ وکړئ، همدغه کوډ تاسو هلته واچوئ، زموږ همدغه کوډ تاسو دلته وینئ، هغه کوډ هلته سرچ کړئ، زموږ نوم به درته راواوړي او ما به تاسو ته دغه کوډونه په ډسکرپشن کې هم اچولی وي. تاسو ته به مو د نورو ملګرو موستفاه کوډ به هم تاسو ته واچوم. کوم ملګری چې زموږ دی، تاسو چې کوم یو غواړئ که زما سره ملګري کېږئ، موستفاه سره ملګري کېږئ، تاسو هغه کوډ داخل کړئ او ملګري به شئ او ستاسو ویډیوګانې به موږ ګورو. مثال د موږ ویډیوګانې به تاسو ګورئ، بغیر د دې چې موږ د خارجیانو ویډیوګانې وګورو، باید خپلو د پښتنو ویډیوګانې وګورو. نو خدای دې وکړي ملګرو چې په ویډیو مو سر خلاص شوی او په طریقه یې پوه شوي وئ. نو که کوډ مو داخل کړی نه وي، کوډ حتما داخل کړئ زموږ کوډ چې تاسو $1 فري وګټئ. نو د اوس لپاره د خدای په امان، ښه وخت ټولو ملګرو ته چې هر راز اوسئ.